او د معراج واقعا که تاسو په ریډیو باندې اوریدلي یا په درس کې شریک شوي، نو نبی علیه الصلات والسلام وایي کله چې مونږه بیت المقدس ته ورسېدو، مسجد اقصی ته چې اوس د یهودیانو د قبضې لاندې دی او مسلسل بمبارۍ شروع دي په مسلمانانو، ماشومان شهیدان کوي، زنانه شهیدانې کوي، سپین ګیري او بوډاګان شهیدان کوي، او سر پټوله پټوله باندې بمباری کوي. الله دې يهوديان په خپلو ارادو کې ناکام کړي، الله دې د يهوديانو زور وبکي چې مسلمانانې دې ظلمونو نه خلاص شي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې الله الته ټول انبیا حاضر کړو. یعنی نبی علیہ السلام وایي زمانه مخکې چې څومره پیغمبران تیر شوي وو، دا ټول الله الته حاضر کړو په مسجد اقصا کې په اجساد مثالیو سره. زما استاد چې په دنیا کې کم بدن دی ته عنصری بدن ویلې کېږي، او کله چې ما ته وفات شو د دې بدن نه روح وزي، نو دې له دې روح له الله یو بل جسد ورکوي چې هغه ته مثالي جسد ویلې کېږي. لکه په یو حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم داسې تشریح کړی ده چې ارواحهم فی اجواف طیر خضر. نبی علیہ السلام وی الله د مؤمنانو روحونه دا د شنو توتیانو په شکل کې جوړ کی، د غیب په ججورو کې وردن نش، او په جنت کې سیلونه کوي، د جنت د خوندونو نه مزی مزی او خوندونه د جنت د نعمتونو نه علی. نو دا مثالی بدنونه دي چې الله د مؤمنانو روحونو لورکي، د انبیاو روحونو لورکي. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د ځمکې په سر باندې دا یو منفرد اجتماع وه چې ټول پکې انبیا راټول شوي، او ماته د الله د طرف نه حکم وشو چې ته مخکې شو دې له مونځ وکړه، نو ما له دوه رکاته مونځ وکړه. نو محدثین وایي وایي د دې حدیث نه معلومیږي چې نبی صلی الله علیه وسلم امام الانبیا دی، په انبیاو کې الله د ټولو نه اوچته مرتبه دله ورکړی. او د دې بل حدیث نه مندازه ولګوي چې په یو حدیث قدسی کې راځي چې الله قسم کوي، الله وی وعزتی وجلالی وعزتی وجلالی وارتفاع مکانی لو اتونی من کل طریق واستفتحوا كل باب. الله وی زما دې په خپل عزت باندې قسمی، وجلالی او زما دې په خپل جلال باندې قسمی، وارتفاع مکانی او زما دې په خپل اوچته مرتبه باندې قسمی، لو اتونی من کل طریق واستفتحوا كل باب. که د قیامت په ورځ باندې د انسانان په هر لار باندې راشي او هر لار اختیار کی او د جنت هر دروازه وټکی، نو الله فرمایي چې لما فتحت لهم حتى يدخلوا خلفك، د جنت دروازه به هیڅ چاته نه کولاویږي سوا ستانه. اول چې الله د جنت دروازه چاته کولاوي نو هغه امام الانبیاء دی، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. الله دې مونږ ټول په دنیا کې د هغه په نقش قدم باندې روان کړي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نبوي شان او حیثیت هم دقه دی. یو درېمه خبر اوسه بلې ملګری کوي، او هغه دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی، اخرنی پیغمبر دی. او دا به چونکې انشاءالله د اتوار په ورځ باندې زموږ د درس اخرنی موضوعی، نو په دې به تفصیلي خبرې کیږي. دا ځان له مستقله موضوع ده. د نبی صلی الله علیه وسلم په نبوي شان کې یو شان دا دی چې موږ دا وپیژنو چې دا اخرنی پیغمبر دی. ګوره د نبی علیه الصلاة والسلام نه پس نه بل رسول راتلی شي او نه نبی راتلی شي. دا دروازه الله مکمل بنده کړې ده، هیڅ گنجایش پکې نشته. او چې څوک دا قسمه دعوی کوي چې زه پیغمبر یم، زه رسول یم، زه نبی یم، د الله پیغمبر وایي دی دجال دی او دی دروغجن دی، د لوی دروغجن دی، ده سره بایکاټ وکړي. د نبی صلی الله علیه وسلم سره د صحابه و مینا محبت هغه څومره وه
ندی بارہ کی بزی اس واقعات پیش کے مٹے میں ڈر زیاد مختصر دے تاریخ او سیرت یہ واقعہ نقل کرے دا د صلح د حدیبیہ بنم بانی چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم د سور لسو صحابو سر را روان شوی او د عمری په نیت بانی او چې کله د حدیبیہ مقام تر اورسیدل د مکی مشرکانو اشار کړو ویل تاسو به عمری لنه ځی صحابه ډېر زیات خپه شو چې موږ خو د عمرې په نیت را روان شوي وو احرامونه مچولي دي د میقات نه راوړېدلي لکه دا اوس موږ ولې نه پرېږدي نو بیا د مشرکان نبی صلی الله علیه وسلم ورته صفا خبره وکړه چې زه جنګ له نه یم راغلی زه د عمرې په نیت باندې راغلی یم بس ما عمرې ته پرېږدی واپس ځم خو هغو ظالمانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کعبی ته نه پرېښود او الله وی د دین به لوی ظالمی چې د الله د کور نه خلق بندی ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه وسعى فی خرابها د دې انسان نه به لوی ظالمی چې د الله د کور نه خلق بندی او به د کعبې نه خلق بندی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حدیبی په مقام باندې ایثار شو مختلف خلق لاړ رال د جرګې د پاره چې صلح وکړي او خبره وکړي یو سړی پکې راغلی دی هغه نوم دی عروه ابن مسعود الثقفي چې دا بیا وروسته مسلمان شوی دی او د ډېرې اوچتې پایې مسلمان دی عروه ابن مسعود چې و نو دی ډېر چالاکه سړی و الله ډېره هوښیارتیا دله ورکړې وه عروه ابن مسعود راغی د دې د پاره چې د نبی صلی الله علیه وسلم سره خبرې وکړي صلح ورسره وکړي نو راغی نبی علیه الصلوۃ والسلام خوا ته ودرېده او هغه ته به چې خبره کوله نو دې نه مخکې یو بله خبره وکړه او په هغه باندې صحابه ډېر زیات غوسه کړه هغه خبره دا وه چې ستا نه ګیر چاپیر چې دا کوم خلق ولاړ دی ابوبکر رضی الله عنه ته اشاره وکړه مغیره ابن شعبه رضی الله عنه دې ټولو صحابو ته اشاره وکړه چې ته په دې خلکو باندې ننګ کې او دا دې په ځان پسې ودرولی دي داسې یو ورځ به راشي دا ټول به ستا نه وتښتې یوازې به دې پرېږدي ګورې دا خبره په صحابو ډېره زیاته بده ولګېده ابوبکر رضی الله عنه تره مخامخ شو او ښه سمې وراټه ویل ته زموږ په باره کې وی چې دی به پیغمبر پرېږدي او پیغمبر به یوازې په دې به دې وتښتي او ویل ستا په شان سړی زما په باره کې دا خبرې کوي ویل امسس بدر اللات ویل زه چېرته د لات بت ته د ګندګۍ ځای سټه مرداره ویل ته لږې مونږ ته دا خبرې کوي نو قسم یې وراټه بیا راغی او د نبی صلی الله علیه وسلم سے خبرې شروع کړې خو صحابو د ډېر سخت غوسه وو نو چې کله به خبره کوله د الله د پیغمبر د ګیری مبارک نه به لاس لاندې کوو بار بار نو لاس یې رانږدې کړو د نبی علیه الصلوۃ والسلام په دې سر باندې خوا ته شاته صحابي ولاړ دی مغیره ابن شعبه رضی الله عنه وی هغه د جنگ ټوپۍ په سر وه او توره مو سره وه نو چې ده څنګه د نبی علیه السلام د ګیری مبارک ته لاس رانږدې کړو هغه ولې په دې توره باندې د لاس داسې ووه ویل اخوا که ګنده لاس دی پیغمبر د ګیرې نه مه لګوه هغه ته داسې وکتل ویل دا څوک دی ویل دا مغیره ابن شعبه دی دا ټول له مکې خلکو مشرکانو الله ته ایمان نصیب کړی نو ټول پیژندل حیران شو چې ښه دا مغیره ابن شعبه دی چې هغه د جاهلیت په دور کې به ډاکې کولې او کله به د یو ډاکو ملګری او کله به د بل ملګری وو د دونه دومره کلک سړی جوړ شوی دی چې د زما لاس په توره ووه تورې به دې موټې را لاس ووه چې لاس اخوا که د پیغمبر د ګیر نه لاس مه لګوه لاس دې پلید دی نو بیا دا عروه ابن مسعود داسې د سترګې په دې ګوټونو کې د صحابو ته کتل چې دی څه کوي نو چې نبی صلی الله علیه وسلم به لاړې تکړې ابه په ځمکه نه پرېوتې صحابي وو ته لاس ونیو او هغه بیا به دې بدن پسې د برکت دپاره ومږلې
نبی صلی اللہ علیہ وسلم با جی چار اندام کوو نو صحابو با دیو بل سر جگڑا کولا سما دا غوبو پا حاصل اولو چی دا غوبز ما دی لاس تراورسی و زی وسک موزم پا دی بدن پسی ہو مگم دا برکت تا پارا نو چی دا طول حالاتی وقتل کنا نو دا غینا پس لانے او دا مکی مشرکانو تیو تقریر وک او دیر ناشنا و عجیب تقریر و تکڑے دے ولئی قوم ازما قوما واللہ لقد وفدت على الملوک واللہ لقد وفدت على الملوک ووفدت على قیصر و کسرا والنجاشی ولزمائی دا اللہ پزاد بنی قسمی لقد وفدت على الملوک زد دیر بادشاہان خالت لیم در دیرو بادشاہانو دربارونو تتلیم ووفدتو علا قیسرا وکسرا والنجاشی ستانسو بدی خواہو شاکی جی سمر غٹ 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 بادشاہی دی چیو در روم بادشاہی دا قیسر در حرقل بادشاہ دربار تتلیم یو در کسرا و در ایرانیانو بادشاہی دا جی دیو بزانت پاگ زمانے کی سوپر پاور حکومت ویو ویلی کسرا دربار تم تلیم ستاسو پا دے گاوان کی پا یمن کی نجاشی باچا حکومت تے داغو دربار تم تلے ما او واللہ ان رعیت ملکن او ان رعیت ملکن قط یعظمه اصحابه ما یعظم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد والما یو بادشان دسی ندے لیدلے چی دا غد دمر تعظیم و قدر خپل ملگری کئی سمر قدر چی دا پیغمبر علیہ السلام دا خپل ملگری کئی او بے و تقسم وکو والواللہ ما تنخما و خامتا الا وقعت فی کف رجل منهم دمر قدر کئی چی دا غد لانی مغی اسمکی تنی دی پریخی چی لانی بے تکڑی نو اغبت صحابی پلاس کے پریواتلی دیو ملگری پلاس کے پریواتلی فَدَلَكَ بِهَا وَجْهَهُ وَجِلْدَهُ مَخْ پَسِ بِهُ مَگَلِ بَدَن پَسِ بِهُ مَگَلِ اوو ازا امرهم ابتدرو امرهو چه نبی علیہ السلام با دا کمکار حکم مگو جدا بلانے کار کولی دی یو بلن با مخ کی کیدل یو بل چیزی وکم بل بل چیزی وکم اوو ازا توزعا کادو یقتتلون علا وزوئیه او چه کلو چار اندام کو نو نجدی و آچ دیو دیو بل سر جنگڑ چی دا اوبز حاصلے کم او اذا تکلما خفزو اسواتهم عندهو او پیغمبر علیہ السلام با جی سنگ خبر شروک لطول بخاموش پا توجو با پیغمبر علیہ السلام تا کینا سا جیدے سوئی او بیائیوی چی وما یلحدون الیه نظر تعظیما لہو دا دیر منی او دا تعظیم دا وجن بیوتا دا سی نیغ نیغ کتلم نو طول بخکتا کتل دیو انسان لنجی چالا دیر حیاء ورزی او داغا عظمت و لوید دا پڑکی پرتین و اغتا دا دیر شرم و حیاء نا کتینش دیر مینی نو ترسی کتینش دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دی عمر بن العاص رضی اللہ عنہ دی چکل وفات کی دا دیر وفات دیر عجیب قصہ دا خو بچی و تبوی ویل ما تا یسو خبری ہوگا نوی خبری او تا داو کلال بچی از ما دا جون درے مرحلی وی یو مرحلہ اغا وجد مسلمان نو مکافر ما او نعوذ باللہ دا سمکی پسر دا طولو نا کم مخ بچی زمان دیر بدی شاگ دا محمد رسول اللہ چی حرم مبارکا او زمان بدی ارمان گرزی دا ما چی کلو ما تا مقامل آو شید زمان کم ویل بچی شکر دے چی پا اغا وقت نیم مڑیستا و ڈاریک جہنم تا تلے وی اول زمان دا جون دویم مرحلہ غوا چکل زرالمو دا نبی علیہ السلام خواہ تا حاضر شم دا ایمان رو لولو دا پارا اوز مسلمان شم ول زمانی دا اللہ پا ذات قسمی چی دا زمکی پا سر دا طورن محبوب ترین چہرہ چی واغا دا محمد رسول اللہ و بیا ول کاش کب دا وقت کسی وفات شوی اس تا بجانت تردار ایک تلیو خو بیاو تا وی وی گورا دا پیغمبر علیہ السلام عظمت زمان پڑ چکتا زمانا تپوس ہوگی جید پیغمبر علیہ السلام حلیہ مبارکہ سنگو مخ مبارکہ سنگو وی دا زنشم بیانا ولی ذکر دا غز منگ پزلونو کی دمر قدرو دمر عصمتو چی منگ چرتم دسی
پڑھا کستر گو اغتا ندی کتی دا دیر حیانا بموتا نشو کتلے منگ دا اغت چہرہ مانا دا محفوظ کردی نور ملگرو با محفوظ کردی خو مانا دا محفوظ کردی دومر حیا با منگ لے دا پیغمبر نراتلا نعروع ابن مسعود دا خبر اوکڑی او بے پی خیر کیوئی چو اینہو قد عرض علیکم خود ترشید فقبلوها چی دا کم خبر تا پیش کردی دا قو مانای بس دیر ٹک خبر کئی ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام صحابی دے او دا آغا صحابی دے جکلا نبی علیہ السلام مدینی تلاڑے نو اولنی من مستیاد دا پکور کے شووا دا سر پکور کے دے رو دو چا تکورو کچا کورو نو پاگا وقتی نو نبی علیہ السلام متو فرمائل ویلزب اللہ اندی اسیگم تبرا اسیگا دویل یہ رجی دا خوڑی را پیدا بیدا دا خوڑی را پیدا بیدا چی تازہ برو اسیگم او تلان دی اسیگی نبی علیہ السلام ملنہ دا زمان خواہ خدا او دا غی وجہ دا زمان خواہ ملمان رازی وفود رازی نو برا بخطل کو زیدل درگرائنی نزب بخبال خواہ خوانے لان دی پایتشن ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ وی طول اشپبا دمر پہ احتیاط گرزی دما چی اسی نا چی زمان دا وجہ پیغمبر علیہ السلام بخوب کی چرت سے خلل راش اگر تا تکلیب ملاوش یو ظل پکور کی اوبو آوڑے دی دو اوبو سشیو لوخیو اوبتی واوڑے دی بس زمان سم غم شو دا خزی سم غم شو ویل صرف یو بیستروا او یخنیم وا ویل اق بیسترم را واغستا و زر زرم پیغا اوبو چکلی چاسی نا چی خکا تا اوبی یو دا پیغمبر علیہ السلام دا تکلیب ملاو نش طول اشپم دا قسی یخ تیرک لدی خنی دا وجنا دی وی وید نبی صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ بم چی منگ تکاولا نو دانا چی سم بم پیرائی خیو پا نوک بانے بم تکاولا پا نوک بانے چرتا دا پیغمبر علیہ السلام دل ازاری ونش تکلیب و تملا ونش عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ دی المحلاک ابن حزم یو روایت نقل کرے ہے دا سائب ابن یزید یو کستے دے وی ویزو الانو ما پا مسجد نبوی کی وی عمر رضی اللہ عنہ ما بانی دیسے گٹی گزارو کو غاگ مراتنکو گورا دا گٹی گزار ربانیو کو ما تیو جدی خوراش والچرال ما وی اللہ تی دو کسانو طرف تیشارو کلی چاہ دو کسان زمان خوال راوالا پا مسجد نبوی کی خبری کولی وی الراوی غختل وی التپوسی تیو کچھ تاس دا کم زی وی لگی وی تیوی چی منگ دی تایب نرا غیلو جی ملمانیو ویل دمر غصے و توکڑا چا اترفعان اسواتکو ما فی مسجد الرسول تاسی دا پیغمبر علیہ السلام با جماعت کی ووازون پورتا کوئی بوچا تواز خبری کوئی لو کنتو ما من اہل المدینہ تل اوجعتکو ما کہ تاسی دا مدینی وسی دن کے وما بتاسی وحلی وی سمبا میں ڈبولی وی او بی باقاعدہ امر وکوئی چی دا پیغمبر علیہ السلام جماعت ترانہ نوزین گوری پوچا تواز بخبری نکوئی یو خوز منگ حال لے گا نا روز تو دی آیت کے بین چلا بیز نور واقعات ہوئے با و خبر میں دے پورے کولا چی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پزڑکی دا صحابو پزڑکی دا نبی علیہ السلام دیر لوی عظمتو دیر مینو او کل چی دیو انسان ستا پزڑے کی مینو محبت دیری نو دا غد ہاری آدان بے بندزان قربانے گو رہے دا نبی علیہ السلام طول آداغانی اللہ پا دی دنیا کے محفوظی پاتی کری دی سی امام شافعی رحمہ اللہ دا غب مسلک کے محفوظی دی سی دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ با مسلک کے محفوظی دی سی دی امام احمد بن حنبل با مسلک کے محفوظی دی او سی دی امام مالک رحمہ اللہ با مسلک کے محفوظی دی امام مالک اغا عالم دے چی دے با دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی روزی تا مخامخ ناستو او دا نبی علیہ السلام دا حدیث و درس بے کو او دا خبر بے کو ولا چی کل یؤخذ من قوله و یترک ہر سوک دسے کی دے چی دا خبر دی بعضی خبری دی امن لے چی و بعضی خبری دی پری خود دے چی زکر دی انسانانو آر خبر خو سمنی یعنی دی هر چاپ خبر کی دا گنجائش تا چی دی خبر دی اومن لیش یا دی ونمن لیش الا صاحب هذا القبر دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک تا بے اشارہ وکڑا چی دی قبر کی چکم ہستی پرتا دا دی پا خبرو کی دا نشتا چی دا بے منی و دا بے نمانی هر خبر بے منی گوارے هر خبر بے منی
او یو ځل درس ته ناستو نو شاګردان یې وی وی زمونږ په اسې خیال کې راغی ویل دا رنګ دا د مخې سور شو داسې مونږ یې څه چل وشو ویل درس یې نه بندو ویل کله چې د حدیثو درس ختم کو نو وی مونږ یې خواله رالو وی مونږ جی څه چل دی ویل چې د ملا مې وګورئ ویل چې ملا مو له وکتل نو دیارلس زه لړم چې چلی ویل مونږ ورته ویل جی مخکې به دې ویلي وی کنه دومره تکلیف دې په ځان تیر کو ویل ویلې چې انما صبرتو اجلالا لحديث رسول الله دا دومره صبر مې چې وکړو دا مې په دې وجه وکړو چې د پیغمبر علیه السلام د حدیثو درس ته ناست وم نو څنګه مې کټ کړی وی دا خو بې ادبي وه نو د لړم دیارلس ځای چې چلو باندې مې صبر وکړو خو خپل درس مې نه ختموه ځکه چې دا ما بې ادبي ګڼله داسې اوچت خلک وخه د نبی صلی الله علیه وسلم په احادیثو ډېر لوی محنت کړی دی او راجمع کړی دي موږ ته رارسولي نو څوک په یو طریقه باندې عمل کوي څوک په بله طریقه باندې عمل کوي څوک یې په بله کوي دې کې جګړو خبرې نشته دی ګورې زموږ یو ځای کې وجی صاحب دی مشر دی او ډېر سپین ګیری دی نو هغه ماته یو ځل قصه کوله ویل حاجي عبدالوهاب رحمه الله تعالی ویل هغه خواته یو ځل موږ ناست وو ویل یو کس ول راغی ول ورته ویلې چیرې جی ستاسو په دې مرکز کې چې کوم عرب راځي که نه نو په هغې کې ځینې داسې دي چې هغوی په زوره باندې امین وایي او ځینې داسې دي چې هغه راپولیدین کوي په مانځه کې نو تاسو په دې باندې پابندي ولګوئ ویل هغه ورته ایسته وخندل خو ډېر عجیب سړی و او ډېر مزاج شناسه انسان و ویل هغه ورته ووي چې ګوره دا د پیغمبر علیه السلام اداګانې دي الله محفوظ کړی دي څوک په دنیا په یو ګوټ کې مزل عمل کوي څوک په دنیا په بل ګوټ کې عمل کوي څوک د دنیا په بل ګوټ کې عمل کوي دا د دې دلیل دی چې د الله د پیغمبر د هستی الله ته ډیره محبوبه وه یوه ادا یې هم ولنه د ضایع کړي ټول یې ولا محفوظ کړی دي ویل چې په دې جګړې مه کوئ جګړې پې مه کوئ چې څوک دلته راشي نو چې هوښیار سړی دی خو هغه به و چې دا د احنافو علاقه ده دلته د نبی صلی الله علیه وسلم په هغه حدیث باندې عمل کیږي چې خلک پکې امین په پټه باندې وایي په هغه حدیث باندې عمل کیږي چې خلک رب العالمین صرف په تحریمه کې کوي نور نه کوي دا خو هم د پیغمبر طریقه وه دا خو هم د ډېرو صحابو طریقه وه نو لهذا زه په دې باندې عمل وکم او که دی په دغه طریقه کوي نو موږ ورسره جګړې نه کوو دا خو د پیغمبر اداګانې دي ویل هغه سړی چې خبره واورې دا سړی نو عالم وګورې ویل هغه حیران شو چې څومره د کمال نه ډکه خبره یې وکړه ګوره اوس که دا خبره بل چا ټولو کولی که نه نو ولې به دا اختلافات وي په دې امت کې نو د هغې لوی بدقسمتي بیا دایي که نه زه دا ځل تللی وم سعودي عرب ته نو هلته یو ملګري دعوت کړی و ماته قصه وکړه ویل چې ویل ډېره ګزاره کوي ویل د امت په دین باندې پوهه کوي ماته وي او بیا خصوصا د فرعي اختلافات چې د ائمو په منځ کې دي داسې د کفر او د اسلام اختلاف نه دی خو بس د زیات نه زیات د غوره او د ناغوره اختلاف دی څوک وایي دا غوره دي په دې باندې نبی علیه السلام ډېر عمل کړی دی څوک وایي دا غوره دي په دې نبی علیه السلام ډېر عمل کړی دی هر چا سره دلایل دي خو په دې کې دا نه وي چې کنې زما دا روا دي او ستا دا ناروا دي د روا او د ناروا اختلاف ډېر کم دی په دې امت کې د ائمو په منځ کې د امامانو په منځ کې نو هغه ماته وویل چې ګوره ویل چې سړی بیخي خپله مسله بیانوي او د بل امام مسلک ته اشاره نه کوي نو ویل بیا هغې نتیجه دا ویل زه یو ځل روان وم مسجد نبوي ته د مانځه ټیم وو ویل رور مې مراسه ویل په لاره کې یو پښتون بابا ویل هغه راپسې غږ وکړه موږ یې وپېژندو چې دا پښتانه دي ویل چې ما مسبوز زما نه د لار خطا کیږي ویل موږ د ځان سره روان کړو خو هغه لږ کمزوره او مزل یې بدمو ویل ما مې غرور ته وویل چې ته دې راوله زه به لاړ شم مخکې ویل غرور مې چې راغی ویل ما چې بابا دې څه کوو ویل چې خو زما نه بار پاتې شو ویل ما چې ولې ویل راته ویلې چې دې جومات کې د امام امین په زوره وایي به ما ډېره بده لګېږي زه دپسې مونځ نه کوم ویل بار ودرېد نو که دا ورته د کلي مولوي صاحب ویلي وی که نه چې ګوره بابا جانه ته خو ځې خو هلته چې کوم علما دي نو هغه حنابله دي د امام احمد بن حنبل په مسلک باندې دي هغوی دا وایي چې د پیغمبر علیه السلام په سنتو کې غوره دا دی چې امین به په زوره وي غوره دا دی چې رب العالمین به کې نو ته چې لاړې خیر دی مونځ پسې کوه ستا پسې مونځ کېږي ګوره څه کافر نه دي بل څوک نه دي ته امین به پټه وایه ته رب العالمین مه کوه خو مونځ دې پسې کېږي ګوره ځکه په مسجد نبی نبوي صلی الله علیه وسلم کې یو روایت دا دی یو روایت
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې یو من الته په 10,000 دی او یو روایت دا دی چې یو من په 50,000 دی. ولې 50,000؟ نو الله ته څه ګرانه خو نه ده چې څومره توجه سوا وه هغومره به الله تعالی اجر ډېر ورکوي. نو او بیا په مسجد حرام کې چې کوم په مکه کې دی او کعبه ده، په مسجد حرام کې یو من په 100,000 باندې دی که نه، تاسو اندازه ولګوئ څومره اجر دی دا. نو که یو بنده په مسله باندې پوهې نه وي که نه، او دی لاړ چې هلته به امام پسې مون نه کوي، نو څومره لوی خیر نه محرومه شو. خبر مې دې کو پورې کوله چې د نبی صلی الله علیه وسلم ډېر اوچت شان دی، د هغه هر ادا الله په څه نه شکل کې په دې امت کې محفوظه کړې ده. موږ له دا په ځان باندې بد لګول نه دي پکار. آیتونو تلاوت به وکړو، په دې کې څه ضروري ضروري خبرې دا به موږ وکړو انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا يا كسانو جيمان مروڑے، لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، ممخ کے کہے گئی تاسی بين يدي الله، ممخ کے کہے گئی تاسی بين يدي الله، دا اللہ و دا رسولنا، دا اللہ و دا رسولنا ممخ کے کہے گئی. واتقوا اللہ ویرے گئی تا، واتقوا اللہ ویرے گئی دا اللہ تعالینا، ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ تعالی وریدن کے دے و علیم پوہ ذات دے. بعض علماء لا تقدمو ممخ کے کوئی رائے خپلا، تقدیم باب تفعیل دے، مطلب ادا دے چا لا تقدمو ممخ کے کوئی رائے خپلا او مشورہ خپلا علم خپل بین ید اللہ و رسولی دا اللہ و دا رسولنا. کستا رائے دیر زیادم قیمتی دا، خود اللہ و دا رسول برائے بانے بے نمخ کے کیا گوارے، دا اللہ پا حکم بے نمخ کے کے، دا رسول اللہ پا حکم بانے بے نمخ کے کے. او بدی خبر زان پوئے کئی، آخر زمانہ دا فتنی و فسادات دیر زیاد تھی. یو فتنہ پا دی امت کی وسرہ پیدا شوی دا، او مخکنی فتنہ دا اغیر، دا فتنہ دا انکاری حدیث ویلے کی، دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث ونڈر خلق انکار کئی، او امنگ اہل القرآنی و صرف قرآن منو او حدیث نہ منو. او دا حدیث خو دیر زمان پس لکلے شوی دی، او کی دیشی دا خلقو دا زن ندروغ ویلی. نو دے پا دی بانے ندے پویا چی اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث و دا حفاظت دا بارا سمر لوی لوی حستی پا دی امت کی پیدا کری دی، او سمر مثالی حافظی ولور کری دی، او سمر احتیاط کری دی، او سمر پی احتیاط دا حدیث منگا ترا رسولی دی. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چکم وحی را غلی دا غب دو قسمہ دا، یو تا وحی جلی ویلے کی گی، یو تا خفی ویلے کی گی. وحی جلی خو قرآن دے، خکار وحی چی دا غی الفاظم دا اللہ دا طرف ندی و مانایم دا اللہ دا طرف ندا. زمان دا اصول کتابون داوی چی القرآن اسم للنظم والمعنی جمیع، قرآن دا الفاظ و دا معنی دوانو نم دے. او دویم علماء وحی خفی دا، پتا وحی، او اغد نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث دی گوری دام وحی دا، خودی تا وحی خفی ویلے کی. دا دی ببارک علماء دا ویچ الفاظ خوی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک الفاظ دی، خود دی چکم معنا دا نو دا دا اللہ دا طرف نا دا پیغمبر علیہ السلام، اللہ دا پیغمبر علیہ السلام بس لبانی القا کرنی دا، یو معنا اللہ دا پیغمبر علیہ السلام پڑھ کر آوستی دا، پیغمبر علیہ السلام دی. نو پا دی کی پا امت کی خلقو دیر دروغ مویلی دی، خو اللہ دا سی علماء پیدا کری دی چی دا دروغی دا سی رئیس تی دی لکا چی اخکل شوی اوڑو کی اختب راتی و تراوی باسی پاسانی دا سی تی دا دروغ چند کری دی بالکل. پا دی تاریخ کیا سڑے تر شوی دی دا جعد ابن درہم پنم باندی، جعد ابن درہم چو دا دیر ظالم سڑے ہو، دا دیر دروغ دا زان پیغمبر علیہ السلام جوڑ کرو، دا دا عقیدہ وا ویلزد اللہ دا کلام صفت نمانما،
د قران د آیت نه منم چې وکلم الله موسی تکلیما، الله د موسی علی السلام سره خبرې کړې دي. د الله د پاره د خبرو صفت ویل زه نه منم. ولی ویل خبرو د پاره جبه پکار ده، شونډې پکار دي، تالو پکار دی. ولی د الله د پاره دا دي څه؟ نو داسې ووایه کنه چې الله د پاره کلام ثابت دی، خو د الله خبرې زموږ د خبرو په شان نه دي. انسانان په خبرو کې تالو ته محتاج دي، جبې ته محتاج دي، او شونډو ته محتاج دي چې خوځی. الله خود مخلوق پشان نه دی، لیس کمثله شی. د الله پشان په مخلوق کې څه شی نشته چې ته اوس د الله تشبیه ورکې، نعوذ بالله. الله په مخلوق باندې نه قیاس کې، د الله صفتونه به د مخلوق په صفاتو باندې نه قیاس کې. لکه ما ته م اورېدل کو، الله م اورېدل کې، زما اوسته د الله په اورېدو کې څونه فرق دی؟ ولې زموږ پشان دي سر؟ ما ته م لیدل کو، الله م لیدل کوي، خو زما اوسته د الله په لیدو کې څومره فرق دی؟ الله و به مخلوق بالکل نه قیاس کیا گواری. که الله دې به مخلوق قیاس کو، نو دې ته پخوا یو ډله تیره شوې وه، هغې ته به مشبهه وي. مشبهه د عجاد ابن درهم هم بدقه خلکو کې و، چې الله به د مخلوق مشابه کو، چې الله د مخلوق په شان اورېدل کوي. نو انسان خو په اورېدو کې غوږونو ته محتاج دی، په لیدلو کې سترګو ته محتاج دی. الله څنګه لیدل کوي؟ څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي. الله څنګه اورېدل کوي؟ څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي. الله څنګه خبرې کوي؟ څنګه چې د الله د شان سره مناسب. قرآن موږ ته ویلي دي چې وکلم الله موسی تکلیما، الله د موسی علیه السلام سره خبرې کړې وې. نو ته به وویل دا زه نه منم، د الله د کلام د صفت نه منکرو. او ولم یتخذ ابراهیم خلیلا، قرآن کې الله وایي چې اتخذ الله ابراهیم خلیلا، الله ابراهیم علیه السلام په دوستۍ باندې نیولی و. ابراهیم علیه السلام د الله دوست و. ویل دا زه نه منم. نو د هغه زمانې د مسلمانانو یو بادشاه و، ګورنر و، سهل ابن عبدالله. هغه دې راونیو د غټ اختر په ورځ باندې، او خلکو قربانیانې کولې. د غټ اختر د مون نه پسې چاړه راوویستله، او خلکو ته اعلان وکړ، ویل ایها الناس، ای خلکو، ضحوا، تاسې خپلې قربانۍ وکئ. تقبل الله ضحاياکم، الله دې ستاسې قربانۍ قبولې کړي. فإني مزحن اليوم بجعد ابن درهم، ولزمن بدي جعد ابن درهم بني قرباني وكم بلدي بزب حكما. ولي لأنه زعم ده خيال وقمان داده شأن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا. ده قرآن ده دي آياتنا إنكار كي، أو ولم يكلم موسى تكليما، الله ده موسى عليه السلام سخبري ندي كده دينا إنكار كي. نور ديري بيديني خوري كده دي بأمت كي. لهذا جر قرآن ده آياتنا سوك إنكار كي ده كافر ده، او چې دې خلکو له دې عقیدې ته دعوت هم ورکوي، نو دا وجل پکار دی. بیا نو بس چاړې پسې راوویسته، ویشته ذبحک خلکو مخې ته، ویل دا مې په دې ژبه باندې دا فتنه ایسته ده. نو د دې ذبح نه مخکې هغه یو خبره کړې وه. اصل کې زما دا مقصد و، خبرې دا کړې وه چې ته خو ما وژنې، خو ما خو په زرګونو احادیث ته ځان نه جوړ کړی او پیغمبر ته یې منسوب کړي، د هغې سر به سکې. د هغه زمانې یو عالم دی، او ډېر لوی محدث دی، او ناقد الرجال دی. هغې راوغوښته، ویل ته راشه کښېنه، ده ته ویل وایه کوم حدیث دې جوړ کړی. بس ده یو حدیث یاد کړ، هغه وله هغه پرې کلام وکړ، ویل دا خو موږ پخوا موضوعي ګرځولی دی، په دې خو علماو خبرې کړي، دا خو موضوعي روایت دی. نو هغه ورته ووي هغه عالم، ویل ته نور مه وایه، نور به ته زه ووایم. شروع شو، ویل دا حدیث هم دروغ دی، دام دروغ دی، دام دروغ دی، دام دروغ دی، او تا پیغمبر ته منسوب کړی دی. نو هغه دغه ورته ویې بادشاه، ویل دې عالم په شان علما چې په دې امت کې که نه، نو ستا د حدیثو نه ما ته هیڅ خطره نشته دی. ابا امت به الله د دې دروغو نه محفوظ ساتي انشاءالله. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی و، ویل من حدث عنی بحدیث، چا چې زما د طرف نه یو حدیث بیان کړ، ده ته پته و چې دا دروغ دی. نو ګورې دې یو د دروغجنو نه دی. او څوک چې پیغمبر علیه السلام ته دروغ منسوب کی، دروغ جوړ کی، او دا وجدا د پیغمبر دین دی او دا سنت دی، نو نبی صلی الله علیه وسلم وایي ته ځان له په جهنم کې کند تیار کړه، جهنم کې ځان له ځای تیار کړه. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیث دا حجت دی او دلیل دی باقاعده مستقل. زمونږ د فقه کتابونه لیکي وایي دلایل د شرع څلور دی، د شریعت څلور دلایل دی، په دې به ته مسله ثابت دی. اول قرآن دی، دویمه مرتبه د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیثو ده، او دریمه مرتبه د اجماع د امت ده، د صحابه چې په مسله باندې اتفاق راشي، او څلورم دلیل چې دی نو هغه بیا قیاس دی، د مجتهد اجتهاد، د هغه محنت، دا هم دلیل دی په شریعت کې.
خو بیا علماوی په دې چې سوچ وکړي دین اصل کې دوه جوړیږي. دا اجماع و قیاس دا به یا د قرآن موافق یا به د حدیثو. که د قرآن موافق شو خو د قرآن لاندې رال، او که د حدیثو موافق شو بس د حدیثو لاندې رال. نو اصل اصول وایي دوه دي، چې هغه د قرآن دی او دویم د پیغمبر علیه الصلاه والسلام احادیث دي. اوی په قرآن کې الله پیغمبر علیه السلام ته فرمایي وایي ستا د بعثت مقصد دا دی، ته مې د دې دپاره لیږلی پیغمبر، لتبین للناس ما نزل الیهم، چې ته خلکو ته د دې وحي بیان وکې چې دې وحي څه مطلب دی، د قرآن څه مطلب دی. نو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې د قرآن کوم بیان کړی دی که نه، دغه بیان ته احادیث د رسول الله ویلې کېږي. نو دا څنګه دلیل نه دی، د دې نه څنګه انکار کې؟ او بله دا خبره ده چې د پیغمبر علیه السلام د حدیثو نه بغیر په قرآن پوهیږي څنګه؟ دا خبره عقل مني؟ قرآن خو صرف دا ویلي دي چې اقیم الصلاه، د مونځ پابندي کوئ او مونځ ودروئ. قرآن خو دومره ویلي دي چې اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. کله چې د مانځه اراده وکئ نو تاسو یو د چار اندام وکئ. دا مونږ چې د سهار دوه رکاته فرض مونځ کوو، دوه سنت کوو، دا د کوم ځای نه کوو؟ د دې په قرآن کې ذکر نشته. دا مونږ چې ماسپښین څلور رکاته مونځ کوو، څلور ته مخکې کوو، دوه پس کوو، دا د کوم ځای نه کوو؟ دا خو په قرآن کې نشته. دا مازدیګر چې څلور رکاته مونځ کوو که نه، نو دا په کوم ځای نه کوو؟ دا خو په قرآن کې نشته. نو چې د نبی علیه السلام حدیث دې ته لرې کړل، نو پاتې څه شو بیا؟ خو هر سړی به د خپلې خېټې نه د قرآن تفسیر بیا کوي، نو بس امت به ګمراهۍ دروازې به هر طرف ته کولاو شي. او قرآن کې خو الله دا ویلي دي چې وآتوا الزکاة، زکات ورکوي. د زکات مصارف یې ذکر کړي دي چې انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم. دا دومره تفصیلات د زکات د مسائلو دا خو په حدیثو کې دي، دا به ته د کوم ځای نه معلومې بیا؟ د خپلې خېټې نه به قرآن بیانې. لهذا ګورې د دې فتنې ته به بالکل بیدار او یخ اوسېږئ. ورې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د احادیثو نه د انکار فتنه چې دې بنیاد په هندوستان کې اوسو کسانو ایښی و، د غلام محمد پرویز په نوم باندې یو سړی و، یو ظالم سر سید احمد خان، دا مرګه خلک چې و دیو د دې فتنې بنیاد په هندوستان کې ایښی و، او هغه فتنه تر اوسه پورې زموږ د ملک یو سړی د جاوید احمد غامدي په نوم باندې ګیر و بریتې پاک خریلي او ناست دي، د دین د بنیادي څه مسلو علم یې ازده کړی دی. هغه ورځ دې ملګرو کې د ناستو ملګرو یو کس ماته ویډیو راولېږله، نو چاته یې تپوس کړی چې په اسلام کې میوزیک حلال دی. نو هغه وایي چې په قرآن کې خو الله یې څو شیزونه حرام کړي دي، بس دقه حرام دي او میوزیک خو پکې نشته. یعنی د پیغمبر علیه السلام حدیث چې دی نو هغه بالکل نظر انداز کړ. نو ما هغه ملګري ته بیا ووایي مال ګوره، د قرآن په باره کې دا خبره یاد ساته چې علما د تفسیر دا وایي سلف چې القرآن یفسر بعضه بعضا، د قرآن بعضې آیتونه د بعضې آیتونو تفسیر او تشریح کوي. لکه کله یو حکم نازل شي په هغه حکم کې داسې اجمالي یعنی خلاصۍ او مختصره خبره الله کړي، تفصیلی نه بیان کړی، بیا بل آیت نازل شي نو هغه د دې مخکني آیت دپاره تفصیلي په کې الله تفصیل بیان کړی. نو د قرآن نه یو آیت د بل تفسیر کوي، نو مال دا یو آیت دی پیش کوي خو چې محرمات الله په تفصیل سره بیان کړي په سورې مائده کې په نور آیتونو، نو مال دې هغه نه بیانوي، صرف دغه یو آیت یې راټینګ کړی دی. او مال دویم دا ده چې د قرآن د نصوصو نه هم د میوزیک اورېدل د هغې حرمت دا د قرآن د نصوصو نه هم ثابت دی. خو دویمه دا ده چې د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیثو څه به څه کوو؟ نو مال دی چې د حدیث نظر انداز کوي، نو مال دا ظالم منکر حدیث دی، د حدیث در سره توجه نه کوي. نو ما ته یو ملګري ډېر صفت وکړو، نو ما ورته وویل مال تا ته زه وجه وایم، ته دې ولې متاثر یې؟ مال ته دې ځکه متاثر یې چې ستا کوم خواهشات د هغې ستا لپاره جایز کړي دي. وایي د ښځې لپاره پرده نشته. خادی وایي وایي د اگزیم دپاره چې تیاری کوې که نه، هم روژه ورته ماتولی شي، فرضي روژه ورته ماتولی شي. دی تا ته وایي چې میوزیک اورېدل جایز دي. په اسلام کې د ږیرې هېڅ تصور نشته، د ږیره خری او که پرېدې، بس دا وایي دغه زمانې رواج و، مشرکانو به موی ږیرې پرېښې وې. او د پیغمبر علیه السلام حدیث نه بیانوي چې د نبی صلی الله علیه وسلم خواله د کسرا کسان راغلي و، برېتې غټ کړي او ږیرې خریلې وې. نبی علیه السلام ورته یې مخ واړه وته کتلې نه، ویل ویلکما من امرکما بهذا، غرق شي ویل دا تاسو ته چا ویلي چې دا شکلونه داسې بدرنګ کړي دي؟ هغې ورته ویل امرنا ربنا کسرا، موږ ته زموږ رب کسرا وایي چې داسې چل وکړئ، برېت غټ کړئ او ګیرې وخرئ.
نبي عليه الصلاة والسلام تو فرمائل والأمرني ربي بإعفاء اللحية وقص الشارب ما تقول زمان رب حكم قلنا جي تجيرو قدقا وبريت لنكا دي حديثة بسكي او دا نوجوانا ني دا غربانان دا خو دين ني دي خبر کنا يرجعو ويجيرو بريت خريل دي وداش دين بياني وداش مسألة بياني نو بس هغه د انګریزي اصول ټکی وته یاد دي چې تا کرسۍ ته به چیر وای او میز ته به ټیبل وای او دا داسې ژونه په انګریزي کې اصول ټکی وای او د دین چې کومې بنیادي مسلې د هغې علم یاد کړی او ما استاد سره نشته دی نو بس چې تم په مخه کې بل طرف تم روان کی نو د دې فتنې نه به وګوره ځان ساتئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیث دام حجت او دلیل دی خو چې صحیح حدیث یې ګورئ زمون په دې ملک یو بل غټ مصیبت دا دی کنه چې علما احادیث بیانوي نو دې ته نه ګوري دا صحیح دی که دا ضعیف دی که دا موضوعي دی په کار دا ده چې د صحیح احادیثو په لګونو احادیثو ذخیره پرته ده ګورې ښه یو یو عالم امام شافعي رحمه الله وی د هغې یو شاګرد دی وایي زما استاذ تا یو لاک ضعیف احادیث په یادو باندې یادو وایي فما ظنک بالصحیح وایي ستا څه خیال له صحیح به ورته څونه یادو امام ابو زرعه رحمه الله تعالی اغه د علما وی وی دی حافظ الحديث د ته ول لګ احاديث په یادو باندې یادو نو چې په لګونو احاديث صحیح احاديث ته دی او ډیر لوی ذخیره پرته د احاديثو نو ضعیف ولې بیانې خوبونه ولې بیانې کمزوري مسلې سره کې دا په زول او عبس او منګړتې قصې خلکو ته سره کې دا صحیح دین کم دی چې منګړتې خبره کې خلکو ته نو په دې خبرو کې ډېر احتیاط پکار دی ځکه کله کله د جنازو کې څوک تقریر کوي کنه داسې روایت وایي کنه داسې روایت چې هغه د سره د حدیثو په دې متداولو کتابونو کې نه وي چېرته پته نه وي چې د اردو د دغه د کتابونه په دې کتابونو کې چېرته کته وي په کتاب کې راغلي نو لکه په کتاب کې خو ډېرې خبرې د پیغمبر علیه السلام د حدیثو په نوم خو خلکو ډېرې خبرې جوړې کړې او پیغمبر ته منسوب کړې دي نو ته ولې په دې باندې ځان بدنامې نو د نبی صلی الله علیه وسلم نبوي شان دا دی چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیث د حجت او دلیل موږ تاسو وګڼو باقاعده او چې کوم صحیح روایات دي او صحیح احادیث دي موږ ته په صحیح سند باندې رارسېدلي دي نو هغه احادیث هغه د ژوند خپل ژوند ښکلا جوړه کړو صحیح ده کنه انشاء الله تعالی نوجوانانو ته مې درخواست دا دی چې د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم درس زموږ په دې مدرسه کې کیږي د جمعرات په ورځ باندې هر جمعرات د ماښام د مون نه پس ستاسو د کلي نه پکې څوک څوک شریکی کېږي لاس پورته کوي ماشاءالله دا هم خو کافي تعداد دی خو بهرحال په کار دا ده کنه چې ټول پکې شریک شو ځکه چې دا په هفته کې یو ګنټه ټیم وي کنه نو یو ګنټه ټیم که سړی د پیغمبر علیه السلام سیرت ته نشي ورکولی کنه لیکن زه به څنګه مثالي مؤمن جوړېږم چې زه د پیغمبر علیه السلام سیرت زده کړم چې د پیغمبر علیه السلام د سیرت نه نیم خبر د هغه سنت او طریقو نه نیم خبر نو عمل به څنګه کوم امام بخاری وی باب العلم قبل القول والعمل که ته عمل کې دینه مخکې به علم حاصلې چې عمل چې علم دندې حاصل کړو د څه په رڼا کې عمل کې په څه شي عمل کې نو که چې موږ د پیغمبر علیه السلام د سیرت نه ځان خبر کړو نو ګورې الله به مثالي مؤمنان جوړ شو که نه ونو ګورې کار خراب دی ډېر زیات زموږ نوجوانان یې د پیغمبر علیه السلام په سنت ورته ځان بدې ښکاري که تا ورته وایي چې پینسي پورته کړه په دې ورته ځان بدې ښکاري قسم دی ځان ورته بدې ښکاري چې پینسي څنګه را پورته کړم د پیغمبر علیه السلام سنت دا دی مستحب دا دی چې ته به پینسي دې نیمې پنډۍ ته رارسې دومره به پینسي پورته کړې ها بیا د جواز د حده پورې دومره دي چې که ته د ګیټو پورې ښکته کړې د ګیټو نه به لاندې کړې نه د ګیټو نه برې که ساتې نو دا هم جایز دي کو نور را پورته کې هم جایز دي خو غوره دا ده چې نیمې پنډۍ ته راورسې اوس که تاسو نیمې پنډۍ ته پینسې ورسولې خلک پوه شي دا لیونی شوی دی که څه جلپې شوی دی خلک ورته لیونی په نظر ګوري که نه ګوري ځکه دا سنت زموږ نه پاتې شوي دي دا چېرته مرکز ته ورشي مرکز کې به ویني او نور تا ته په نظر به نه راځي چېرته مدرسې ته ورشي نو طالبانو به دغه را پورته کړي دا پینسې نور بار به تا ته چې تر چا پینسې په نظر را نه شي چې هغه د پینسو نه به د ګیټو نه برئ دا د نن ورځې هوم ورک تاسو ته وایم چې د نن نه پس به عزم کو ګوره د زنانه لپاره سنت دا دی چې زنانه به خپلې ګیټۍ نه چې پوندې مم پټې ساتي ګورې نبی صلی الله علیه وسلم وی المرأة کلها عورة زنانه د سر نه واله د خپو پورې ټول عورت عورت دی ګورې یو زیب هم نه ښکاره کوي یو زیب هم نه ښکاره چې د کور نه راووته نو نبی علیه السلام وایي اذا خرجت استشرفها الشیطان دا چې راووته نو شیطان ورپسې شي او دا د شیطان جال دی
سړی په ښکار کوي ګوره نو خزی ته وایي چې ته به شیطان له ځان په لاس نه ورکې د شیطان جال به د ځان نه نه جوړی ګوره چې ته بې ستره روځې بې حجابه روځې او بدقسمتي دا ده که نه چې ښځو ته الله وایي پینسي پټې کوي نو هغې پینسي ربړې والي او دغه ګټۍ پټې کوي نو هغې پینسي ربړې والي او سړو ته الله وایي پینسي پورته کوي نو هغې په پندو کې راکاږي خبرې الټه روانې دي ټولې نبی صلی الله علیه وسلم وایي د ښځو سره به مشابهت نه کوئ ګورئ د پینسي د ګیټو نه ښکته کول دا د ښځو سره مشابهت دی او د الله پیغمبر وایي لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء کم سړی چې د ښځې سره په عمل کې مشابهت کوي نو په ده د الله لعنت دی ګورئ ښځه چې د پینسي د ګیټو نه راپورته کوي او خپلې ګیټۍ ښکاره کوي پوندې ښکاره کوي او په لاره روانه ده د الله پیغمبر وایي په داسې ښځه د الله لعنت دی ځکه دا سړو سره ځان مشابه کوي چې برقنه په سر کوي او بې حجاب وځي خو د سړو مشابهت کوي که نه ځان نه سړی به بې حجابه وځي په هغه حجاب او پردنه ده فرض په ښځه خو فرض ده نو عزم وکړئ ګوره پیغمبر علیه السلام په حدیث کې دا فرمایي چې ما اسفل من الکعبین من الازار ففي النار د چا چې پینسي د ګیټو نه ښکته وي الله به یې د جهنم په اور کې سوځي اوس ته به وایې که نه چې دا خو ډېره وړه خبره ده په دې وړه خبره به الله ما جهنم ته غورځئ زمونږ استاد ما ته دقسې وي ویل یو منکر حدیث وویل هغه ما ته وایي چې زه مړه په دې وړه خبره به الله ما اوس ورته غورځئ ویل ما ورته وایي دا وړه خبره نه ده کله کله یو خبره موږ ته ډېره زیاته وړه ښکاري خو دا وړه نه وي په دې وړه خبره باندې الله زما اوستا ایمان معلومه چې دی په څومره اوبو کې دی چې دی زما دپاره د پینسي راپورته کولی شي که نه شي چې سړی د الله دپاره پینسي رابډې نه وایي که نه نو دی به د الله دپاره نورې ستوري ووایي زه دی به فلسطین ته لاړ شي دی به کشمیر ته لاړ شي دی به د کافر خلاف په میدان کې وجنګېږي سر به قربان کړي دی صرف پینسي نه شي پورته کولی بدقسمتي دا د مسلو پنځه ځای دا خبره وکړه مال د انګریز په تابعدارۍ کې موږ جنګې واچو جنګې ورنان هم ښکاره کړي ورنان حال دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم علی رضی الله عنه ته وفرمایل ویل ګورئ د دې د سړي عورت دا د زنګونانو نواله د نامه پورې دی د نوم نه لاندې حصه به نه ښکاره کوي دا عورت دی سوا د خپلې بیبي نه به دا بلوی چا ته نه ښکاره کوي او د دې زنګون نه بره حصه به نه ښکاره کوي دا عورت دی زنګون هم پکې داخل دی علما وایي دا نوم هم پکې داخل دی دا به نه ښکاره کوي نو تاسو دې وړ کې په دې نیر چرته لاړ شي تاسو ته پته ولګي د ټولو خلکو په دنیا ښکاري د بوډاګان هم راوتي د هلکان هم راوتي هلکه دا خو عورت دی خدای دې پوهېږه چې پوه شي او په دې کیلونو کې جنګي اچولي او قلارې په دنیا نه ښکاري او خلک ورته ګوري زه وایم په دې ټي وي باندې چې دا کوم ګیمونه ویمونه راځي که نه دا لوبې دا کرکټ دی او دا فوټبال دی او د چا ورنان ښکاري که نه او دې ورته ګوري نو ګورې دا د سترګو زینا کوي دا یاد ساتئ نو د انګریز په تقلید کې مونږه جنګې واچو پرتوګ هم لرې کړه خو د پیغمبر په اتباع کې مونږ پینسي راپورته نه کړې ځان راته به بدې ښکاري قسم په ګیرو راته ځان بدې ښکاري ګیره څومره هسې دا ګیره زما سره بدې ښکاري لکه چې هسې دا ګیره زه لرېږم څونه سوټې بوټې به ښکارم څومره بدې به ښکارم هلکانو ګورې خفه کېږئ مه زما دا خبرې به بدې نه انشاءالله تاسو به سوچ وکړئ که نه اوس خو مړه دا ګیرې نه وي دم د هلکان داسې د پیشن په طور باندې پرېږدي د پیشن په طور نه د پیغمبر د سنتو په نیت یې پرېږدي نو ثواب به هم کېږي او خوند به هم کوي اوس خو ګیره مزه کوي زموږ یو ملګری دی هغه ما ته وي د سعودي عرب کې ویل زما یو زوی دی ویل زما په دې ګیره باندې داسې ګوتې والي ویل ما ته ویل چې بابا ویل مال چې ولي ویل چې زما ګیره به کله راځي او ما نه په دې بازار کې و ګیره والا کنه جیسې لګوم ویل ما چې ته اوس دته وګوره که نه ګورې د دم دومره شوق دی د ځینو هلکانو نه دیم غیرتي دی دا ګیرې څونه خوښه ده او دیم په دې پوهېږي چې دا ګیرې د سړو وي د ښځو نه وي د پیغمبر علیه الصلات وسلام په یو یو سنت باندې صحابه څومره سختې تېرې کړې قسم دی ما سه داسې واقعات دي په دې کتاب کې که نه په دې کاپي کې چې دا زه ویم که نه دا زړه سره سړي جاړي صحابه داسې د الله د پیغمبر په دې سنتو مین وو دومره مینې وه سړی به دشته حیران شو الله اذا عمل کړو توفیق راکړه الحمد لله رب العالمین عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الله من جسو يو سمو ورد الله بدي عمل کرو توفیق راک الله زمان دا ناس تقبولك رب لا يزال دي مسلمانان خپل مصروفيات پرخي دي الله استاد دين دي زده کولو دا پر رغلي دي استاد دين مني و محبت را وستلي دي الله تو سر محبت وکا الله تخبل محبوبان جوڑ کا
الله خپل خالص او مخلص بندگان جوړ کا. الله د دې بزرونو چې څومره حاجتونه دي څومره شرعي ارمانونه دي، رب العالمین د ټول حاجتونه د خپل غیبی خزانونه پوره کا. الله د ټول ارمانونه په خپل غیبی طاقت باندې الله ترسره کا. الله من خپل خالص او مخلص بندگان جوړ کا. الله د نبی صلی الله علیه وسلم مقام او مرتبه د غی معرفت الله مونږ ته را نصیب کا. الله ستا د حبیب صلی الله علیه وسلم د ذات سره محبت او مینه پیدا کا، دغه د سنت سره مینه او محبت پیدا کا. الله زمونږ د معاشره زمونږ کورونه غمونه خادای. الله د خپل پیغمبر په سنتو باندې رنگ کا. الله څومره بدعات دی په دې معاشره کې، رسمونه رواجونه دي او استاد دین خلاف کارونه دي، الله دا د خپل حبیب په سنتو په خپل حکمونو باندې بدل کا. الله زمونږ د معاشره په خپل دین باندې خسته کا، زمونږ کورونه به خسته کا، زمونږ شکلونه به خسته کا، الله زمونږ معاملات به خسته کا. رب العالمین زمونږ جوړې د خیر او د برکت نډکې کا. الله استاد دین د زده کړې کوم اجرونه او ثوابونه دي، الله مونږ ټول ته را نصیب کا. الله رب العالمین الذي حاضر مجمع ټول مشکلات او پریشانی ختم کا. الله زمون بیماری په صحت باندې بدل کا. الله مونږ سو پر دنیا کې ژوندۍ، الله د شریعت او دینم پابند وساته. الله چې کلم رخصتې د کامل ایمان سره رخصت کا. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. جزاكم الله. مفتی محمد ابراهیم محمدی.